Fica mais barato. É, olha aqui a arara aqui. Ah, mais arara. Da de ajzano da mandă hotier badra gare de toba mă mă jagar cu lucă sără. Da zma drăhti de da drăhti o da jal o da pătlean e gâci la să iulie. Da ga mă bag de. Da ga de hrăian mă nari cu mă rai bai mă jagar cu lucă. Dui săr na clasă e. Oi bai. Te da ga mi-a jag mă lărăi da flai bă năgana mă știu. Vai da خپل فضل وکړم مې کې ډېر بیا دره کو بر روان دي الله دا خپل فضل وکړم مې کې ډېر غږ اخته یوړی ادا کا ډېر غږ اخته یوړی ګورم توبه مده دوه کافر مندر راغلی دي دا زما پړتیا نیو دا جال مان دا ګرد ختم دا بندونه ګرد په لکه سروې کولو و سم دای په دا باندې یو بل نه وځل دا برمای را ډکه کړه دا باغ ورور چې یو میا چې په کې دا اگر د ختم شنو ایوا دا نن نه سکه دا اگر درا ور ډول پر ماندې کې سپور دا چې ورا ته وېستل نو دا خلا د خپل فضل کرم وکي نو کومه څه دا خاص چې بای بای دا چې لمر سره دوی ډېر وچلا وکي او رم را سره وکي چې بای زمر دا غال دي داغه وبه پر مزه روان دي زو خدای کا زما د دې اته ډیر ښاله به و مریض ما دا دا چې وبه زما ولا کا په یا کې یم دلګې دي داغه ما حال دي د ګلسرو دا باغ دا تر اخیرا زما د حکومت صدا خاص چې لمر سره تا ونو کې مدد را سره وکي دا پر ما مډا کس ولا هغه د خالي پېپ کې ولاړ دی پله ته دا خو ډا کا کله راته بس نو وسو کو نور خدای مونږ پردا وکینو والا ته په انتظار دا پټلیا نیمه دي دا مال دي دا مدرخ دي دا ماند دي دا روز براس پور دي انا چلی ور سلیم لوک دی لا بجنه بوي وسو په خبر سپو